ښوونځی ستاسې په کور کې دلی او بخون کې خدای په سپیشلی نامه د انعکاس رادیو تلویزیون لیدونکو اوریدونکو په خاص ډول ګلالي وزده کوونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته په دې هله چټوله ته خوشاله او صحتمن یاست په خپل کورونو کې د خپل تلویزیونونو ترڅنګ ښوونځی ستاسې په کور کې ځانګړی پروګرام لمو سلامي نه زمي رحمت میهمانی ستاسې د ریاضي خون کې نن موږ او تاسو ګلونو زده کوونکو د لسم ټولګي ریاضي لرو د لسم ټولګي ریاضي تیر درس موږ ستاسې د دوم فصل شروع او موږ او تاسو کارتیزینی مستوی تعریف کړل کارتیزینی مستوی باندې وغږیدلو نن موږ او تاسو د کارتیزینی مستوی د ضرب حاصل باندې کار کوو لدن روسه رابطه شروع کوو د رابطې تعریف وایو دغه ډومین او رینج باندې غږیږو ورپسې موږ معکوس رابطه او معادله رابطه وایو لدن سره بز موږ ستاسو دوم فصل پای ته رسیږي او دریم فصل تابع به شروع کوو کوشش وکړئ تاسو درس له اخیره پورې تعقیب کړئ ترڅو له دغه درس څخه ډیر څه ځان سره یاد کړئ زمونږ اوس نننی درس د کارتیزینی د ضرب حاصل او د هغې ګراف دی ګلونو زده کوونکو که چیرې موږ او تاسې یو د ای سیټ ولرو او موږ او تاسې یو د بی سیټ ولرو دارنګه چې دواړه غیر خالی سیټونه وي موږ او تاسې وغواړو د دوی حاصل ضرب پیدا کړو د حاصل ضرب دپاره موږ او تاسې داسې یو رابطه لیکو چې ای کراس بی دا مساوي کیږي د ایکس او وای مرتبه جوړه د دوی هغه د ضرب حاصل عناصر به د مرتبې جوړې په شکل باندې تاسې لیکئ دارنګه چې دغه د ایکس عنصر مختصبه د ایل سیټ څخه وي او د وای عنصر به ګلونو زده کوونکو دا د چی څخه وي د بی د سیټ څخه وي دا موږ او تاسې سره هغه د ایک کراس بی څه د ګلونو زده کوونکو تعریف ته ریزي کې شکل که موږ چیرته وغواړو ګلونو زده کوونکو د بی کراس ای تعریف لاسته راوړو دا به په داسې شکل باندې لیکو د وای او ایکس مرتبه جوړه دارنګه چې د وای مرتبه شمولیت ولري د بی په دغه کې او د ایکس شمولیت ولري په چې کې ګلونو زده کوونکو ایک دا موږ او تاسې سره هغه د بی کراس ای څه دی تعریف دی چې موږ او تاسې په دغه شکل باندې شی کولی شو وړاندې کولی شو ګلونو زده کوونکو که چیرې د ایسیډ د عناصرو شمیر ایم وسي د ایسیډ د ایسیډ د عناصرو شمیر که چیرې د ایسیډ کې د عناصرو شمیر څه شی وي ګلونو زده کوونکو ایم وي د بی سیډ د عناصرو شمیر څه شی وي ګلونو زده کوونکو ان وي د بی سیډ د عناصرو شمیر څه شی وي ګلونو زده کوونکو ان وي نو د ای کراس بی د عناصرو شمیر به څه شی وي متوجه ستې ګلونو زده کوونکو د ای کراس بی د ای کراس بی د عناصرو شمیر په دې صورت کې به د ای کراس بی د عناصرو شمیر ام ضرب د ان وي ام ضرب د ان وي همدارنګه ګلونو زده کوونکو دا به هم زده کوي د ای کراس بی د فرعي سیټونو شمیر د فرعي سیټونو شمیر د ای کراس بی د فرعي سیټونو شمیر به څه شی وي دوه په تاوان د ام ضرب ان وي دا به هم زده کوي ګلونو زده کوونکو دا به هم زده کوي ګلونو زده کوونکو د ای څخه د ای سیټ څخه د ای سیټ څخه په بی سیټ کې د ای سیټ څخه په بی سیټ کې د ټولو رابطو شمیر د ټولو رابطو شمیر د ټولو رابطو شمیر به څه وي ګلونو زده کوونکو پوهیږئ څه شی به وي شابه تاسو وایي همدغه شی وي دوه په توان د ام ضرب د ان وي دغه درې هغه څه دي ګلونو زده کوونکو چې موږ او تاسو خصوصا په کانکور کې ورسره ډیر زیات مخ کیږو دغه ته به تاسو څه شی وي ډیر زیات پام وي ریاضي تعریف مو هم باید زده وي په دغه شکل باندې هم تاسو باید څه شی پوره پوره پوه اوسئ ګلونو زده کوونکو تاسو په کتاب کې اولنی مثال لسی دی ایسیډ موږ او تاسو ته په دې شکل باندې ورکړی چې ایسیډ مساوي کېږي صفر او یو او دوه دا د ایسیډ دی او د بی سیټ موږ او تاسو ته ګلونو زده کوونکو داسې لیکلی دی درې او څلور موږ غواړو ګلونو زده کوونکو ای کراس بی بی کراس ای او ای کراس ای پیدا کړو ای کراس بی پیدا کړو ګلونو زده کوونکو بی کراس ای پیدا کړو او ای کراس ای پیدا کړو دا کار موږ او تاسو څنګه کولی شو ګوره خو متوجه شئ تاسو اول ای من ای کراس بی څنګه پیدا کوم دا مساوي کیږي د ای سیټ عناصر صفر او یو دوا کراس بی د بی سیټ عناصر درې او څلور دا مساوي دا د سکار کو صفر او درې صفر او درې داش بیت شلی کو صفر او څلور صفر او څلور بیت څنګه لیکو ګلونو ځکه اون کو یو او درې یو او درې بیا څنګه کلیکو ګلونو زده کوونکو یو او څلور
بیا څنګه لیکو ګلونه زده کوونکو؟ اوس دوه راخلو، دوه او درې، دوه او درې. او بیا څنګه لیکو ګلونه زده کوونکو؟ دوه او څلور. دا موږ او تاسو سره ګلونه زده کوونکو څه شی شو؟ موږ او تاسو چې لاس راو دا موږ او تاسو سره هغه ا کراس بی شو چې موږ او تاسو په دغه په اسانه ډول په لاس باندې راوړ. بی راځو ګلونه زده کوونکو، موږ او تاسو بی کراس ا څنګه پیدا کړو؟ اول به ولیکئ درې او څلور، بیا به ولیکئ صفر یو دوه، صفر یو دوه، دا مساوي کی همدا مرتب جوړې چټوپټ کولی شئ ګلونه زده کوونکو برعکس معکوس شکل باندې تاسو شکل ولیکئ. دا اوس تاسو څنګه لیکئ؟ شابه ما ته وایي شابس، دا به داسې لیکئ درې او صفر، سمه ده؟ بیا به څه لیکئ؟ درې او یو، دا معکوس کړه. بیا به څنګه لیکئ ګلونه زده کوونکو؟ درې او دوه، دا معکوس کړه، درې او دوه. اوس ګلونه زده کوونکو د څلور نوبت دی، څلور او صفر، دغه مرتبه جوړه معکوس، څلور او صفر. بیا څه لیکو ګلونه زده کوونکو؟ څلور او یو، څلور او یو. او بیا څنګه لیکو ګلونه زده کوونکو؟ پوهېږئ؟ څلور او دوه. دا موږ او تاسو سره ګلونه زده کوونکو بی کراس اے و چې موږ او تاسو پیدا کړو. سي موږ څنګه کولی شو چې اے کراس اے پیدا کړو؟ ګورئ ګلونه زده کوونکو، وبه لیکئ صفر یو دوه کراس. بیا به څه نوشته کوئ؟ صفر او یو دوه. نو اوس به ولیکئ داسې په داسې شکل باندې، صفر او صفر، دا یوه مرتبه جوړه شوه، صفر او یو، دا بله مرتبه جوړه شوه، صفر او دوه، دا بله مرتبه جوړه شوه، یو او صفر، دا بله مرتبه جوړه شوه، یو او یو، دا بله مرتبه جوړه شوه، یو او دوه، دا بله مرتبه جوړه شوه. اوس دوه راخلو، دوه او صفر، دا یوه مرتبه جوړه شوه، بل دوه او څو، دوه او یو، دا بله مرتبه جوړه شوه، او بل دوه او دوه، دا بله مرتبه جوړه شوه. یعنی موږ په ډېر اسانه ډول وکولی شو چې ا کراس ا هم په دغه ډول باندې شکو ګلونه زده کوونکو په لاس راوړو. د ا په سیټ کې څو عناصر دي؟ درې. او د بی په سیټ کې څو عناصر دي؟ دوه. دلته درې عناصر دي، یو دوه درې. دلته څو عناصر دي؟ دوه. ا کراس بی کې به څو عناصر دي؟ درې ضرب دوه څو کېږي؟ شپږ. ا کراس بی کې به شپږ عناصر دي. وګورئ، یو عنصر، دوه عنصر، درې عنصر، څلور، پنځه، شپږ. بی کراس ا کې به هم شپږ وي، شپږ دی. دې کې خپله درې عناصر دي، درې ضرب درې نهه کېږي. ا کراس ا به نهه عناصر ولري، یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نهه. متوجه خاصه کنه ګلونه زده کوونکو؟ بی کراس بی به څو عناصر ولري؟ دوه عناصر لري، دوه دوه څلور، نو بی کراس بی به څلور عناصر ولري. ګلونه زده کوونکو توجه مو غواړم، مثلا ګلونه زده کوونکو زه یو بهرنی مثال کوم. داسې یو سوال راغلی چې ای مساوي کېږي ای او بی، دا یو سیټ دی ګلونه زده کوونکو، او بی مساوي کېږي کوم سیټ دی؟ درې او څلور. دا موږ او تاسو سره بل سیټ دی، موږ غواړو ای کراس بی پیدا کړو. د ای کراس بی د بوندلو لپاره موږ او تاسو څنګه لیکو ګلونه زده کوونکو؟ ای او درې، ای او درې، دا یوه مرتبه جوړه شوه، ای او څلور، دا بله مرتبه جوړه شوه ګلونه زده کوونکو، بی او درې، دا بله مرتبه جوړه شوه ګلونه زده کوونکو، بی او څلور، دا موږ او تاسو سره بله مرتبه جوړه، دا موږ او تاسو سره ای کراس بی شو چې موږ او تاسو لاسته راوړ. اوس راځو ګلونه زده کوونکو بی کراس ای څنګه لاسته راوړو؟ بی کراس ای داسې لیکو، درې او ای، یعنې همدغه مرتبه جوړې کولی شو موږ او تاسو داسې ولیکو، درې او ای برعکس زر زر ولیکو، ای او څلور دی، څلور او ای، بی او درې دی، درې او بی، بی او څلور دی، څلور او بی. دا موږ او تاسو ګلونه زده کوونکو هغه بی کراس ای او چې لاسته راوړ. ورپسې موږ څنګه کولی شو چې ای کراس ای لاسته راوړو؟ ای کراس ای، ای او ای، ای او ای، دا یوه مرتبه جوړه، ای او بی، دا بله مرتبه جوړه، بل به څنګه لیکئ ګلونه زده کوونکو؟ بی او بی، دا یوه مرتبه جوړه، او بی او ای، دا بله مرتبه جوړه. دا موږ او تاسو سره ګلونه زده کوونکو هغه ای کراس ای شو. زه غواړم چې بی کراس بی لاسته راوړم. بی کراس بی څنګه لاسته راوړلی شم؟ ښه متوجه شئ ګلونه زده کوونکو، تاسو وګورئ، تاسو درې او څل، درې او درې، دا یوه مرتبه جوړه، بل ځل درې او څلور، دا بله مرتبه جوړه شوه، اوس څلور او درې، دا یوه مرتبه جوړه شوه، او څلور او څلور، دا بله مرتبه جوړه شوه. موږ او تاسو وکولی شو چې بی کراس بی هم په دغه ډول باندې شکو ګلونه زده کوونکو په ډېر اسانه ډول موږ او تاسو لاسته راوړو. ګلونه زده کوونکو موږ او تاسو سره ستاسو د کتاب دوم مثال ته، ستاسو د کتاب دوم مثال په دې شکل باندې دی. که چیرته موږ او تاسو طبي عددونه سیټ راکړلی وي په دغه شکل باندې، یو دوه درې، په داسې شکل باندې، او موږ او تاسو ته
ال مساوي چې راکړه ګلون زګون کو صفر راکړه موږ نه پوښتن کړی چې آی ان ضرب ال کراس ال پیدا کوي آی ان کراس ال دا څه کوي پیدا کوي څنګه موږ تاسو دا پیدا کول شو ګوره متوجه شئ ګلون زګو آی ان کراس ال دا مساوي کی دا موږ دیس لیکلو شو چې یو دوا درې نقطه نقطه کراس ال د ال په ځای به څه نشته کو ګلون زګونکو ال په ځای به ولیکو څه صفر او زه دوی دواړو ګلونو زده کوونکو موږ او تاسې حاصل ضرب چې پیدا کوو په داسې شکل پیدا کولی شو یو صفر یو دوه درې څلور پنځلس په ترتیب سره ګلونو زده کوونکو موږ او تاسې لیکلی شو که نه او دا کولی شو موږ ولیکو چې یو او صفر دوه او صفر درې او صفر څلور او صفر دا موږ او تاسې سره ګلونو زده کوونکو څه شو آی ان کراس ال چې موږ تاسو په دغه ډول باندې شکل سره ستاسې کتاب کې موږ په همدغه ډول باندې کار کړی ګلونو زده کوونکو یو صفر سکرین تلویزیون سکرین ته وګورئ یو صفر دوه صفر درې صفر څلور صفر همداسې په ترتیب سره مختت شې تللی دي اخر کې ګلونو زده کوونکو که تاسو وګورئ دا یې لیکلی ده چې ایکس صفر دارنګه چې ایکس په شمولیت ولري په طبیعي عددونو کې نه دی هغه په لنډي شکل که تاسو لیکئ دا کولی شئ تاسو داسې ولیکئ چې آی ان کراس ال دا کولی شئ ولیکئ د ایکس او وای مرتبه جوړه دلته وای موږ او تاسو سره چې دی ګلونو زده کوونکو صفر دی دا کولی شئ ډایرکټ ولیکئ صفر دا رنګه چې ایکس په شمولیت ولري ګلونو زده کوونکو په طبیعي عددونو کې ګلونو زده کوونکو ستاسې د کتاب درېم مثال په داسې یو شکل باندې موږ ته راکړل شوی دی د طبیعي عددونو یو سیټ راکړل شوی په داسې شکل باندې چې یو دوه درې نقطه په داسې شکل بل ته ګلونو زده کوونکو دا مکمل عددونو سیټ راکړل شوی دی صفر او یو او دوه په ترتیب سره داسې موږ نه غوښتل شوی چې ډبلیو کراس مکمل عددونه او د طبیعي عددونو د حاصل ضرب سیټ په لاس باندې شکل راوړ سږ کال د کانکور سوال هم دغه دی سږ کال دیارلس سوه نهه نوي کال کانکور کې دغه سوال ډېر زیات راغلی ګلونو زده کوونکو ډېر په اسانه ډول ګلونو زده دا تاسو کولی شئ لاسته راوړئ د دې سیټ او د دې سیټ ضرب نو تاسو به لیکئ چې صفر او یو صفر او یو بیا به لیکئ صفر او دوه همداسې په ترتیب سره صفر او درې صفر او څلور دا ټول یعنې دغه صفر د هر طبیعي عدد سره یو مرتبه جوړې په شکل باندې کېږي او د طبیعي عددونه بې شمېره عددونه موږ لرو همداسې په ترتیب سره بیا د یو نوبت دی یو او یو داسې په ترتیب سره یو او دوه همداسې په ترتیب سره یو او درې یو او څلور یو او پنځه یو او شپږ په ترتیب سره دا تاسو توشیه کولی شئ کولی شئ بیا د دوه نوبت دی ګلونو زده کوونکو همداسې لیکلی شئ چې دوه او یو دوه او دوه همداسې دوه او درې همداسې په ترتیب سره کولی شئ دا هم ولیکئ بیا د درېو نوبت دی درې او یو درې او دوه درې او درې درې او څلور درې او پنځه درې او شپږ درې او زر درې او یو زر یو په ترتیب سره همدغسې روان دی دا موږ په داسې شکل باندې شکل ولیکلی شو د ده اوس موږ او تاسو هغه لنډیز شکل داسې لیکو چې مکمل عددونه کراس طبیعي عددونه دا مساوي کېږي لیکو د ایکس او وای مرتبه جوړه دا رنګه چې ایکس په شمولیت ولري په ډبلیو کې په مکمل عددونو کې او وای به شمولیت ولري ګلونو زده کوونکو په چیش کې په طبیعي عددونو کې په لنډي شکل موږ او تاسو ګلونو زده کوونکو په دغه ډول باندې شکل وکړو دا غا ریزي کې چې تعریف دی چې موږ او تاسو په دغه شکل باندې لیکلی شو د ایکس او وای مرتبه جوړه دا د ایکس کې مت شو دا د وای کې مت دا رنګه چې دغه ایکس به د مکمل عددونو له سیټ څخه وي او دغه دوه مختصه چې دا به د کوم عددونو سیټ څخه وي د طبیعي عددونو له سیټ څخه وي ګلونو زده کوونکو زموږ ستاسې بل درس د کارتیزینی د ضرب د حاصل ګراف دی موږ څنګه کولی شو د کارتیزینی د ضرب حاصل ګراف لاسته راوړو کله مو چې د دوو سیټونو حاصل ضرب لاسته راوړو دغه هر د سیټ دغه هر عنصر که تاسو وګورئ ګلونو زده کوونکو دا یو موږ او تاسو ته شرخي او مرتبه جوړه ده دغه موږ او تاسو د قیمو ځکه په سیستم کې ټاکلی شو او دغه نقطو له وصل کېدو څخه موږ او تاسو ته ګلونو زده کوونکو یو ګراف لاسته راځي ستاسې توجه غواړم دلته وګورئ تاسو ګلونو زده کوونکو متوجه شئ موږ او تاسو ته ګلونو زده کوونکو راکړی وای که چیرته د ای سیټ موږ او تاسو ته راکړی دی چې یو دوه درې او بی سیټ موږ او تاسو ته ګلونو زده کوونکو په داسې یو شکل باندې راکړی دی چې څلور او پنځه وایي د ای کراس بی ګرافت شکې تاسې رسم کوي اول موږ او تاسو ای کراس بی ګلونو زده کوونکو څه کو لاسته راوړو ای کراس بی څنګه موږ او تاسو لاسته راوړو یو او څلور یو او څلور دا یوه مرتبه جوړه شوه یو او پنځه دا بله مرتبه جوړه شوه دوه او څلور دا بله مرتبه جوړه شوه دوه او پنځه دا بله مرتبه جوړه شوه درې او څلور دا یوه مرتبه جوړه شوه او درې او پنځه دا بله مرتبه جوړه شوه اوس ګورئ ګلونو زده کوونکو دغه مرتبه جوړې کولی شئ تاسې د قائم سیستم کې څه کوئ وټاکئ
مرتبه جوړ ته وګورو ټول ګورو زده کوونکو په علامه د مثبت دي مثبت علامه لري نو موږ تاسو د ایکس لوړترین قیمت که موږ تاسو ګورو زده کوونکو په سیټ کې وګورو تر دریو پورې نو موږ تاسو دا یو شو دا دوه شو دا درې شو وای تر پنځو پورې یو دوه درې څلور دا پنځه شو یو او څلور یو او څلور موږ تاسو ته دغه نقطه راښیي ګورو زده کوونکو یو او پنځه ګورو زده کوونکو موږ تاسو ته بیا دغه نقطه راښیي داش بل دوا او څلور دی ګلونو ځکونکو دوا او څلور کومنګ تاسو وګور دغه نقطه منګ تاسو سره خي ګلونو ځکونکو دا نقطه شو بل دوا او پنځه دی ګلونو ځکونکو دوا او پنځه منګ تاسو ته دغه نقطه راخی بل درې او څلور دی درې او څلور کومنګ تاسو رسم کو ګلونو ځکونکو دلته موټا کو دغه نقطه شو بل درې او پنځه دی درې او پنځه منګ تاسو ته دغه نقطه راخی دا ګلونو ځکونکو منګ تاسو هغه د کارتیزینی د ضرب د حاصل ګراف چې موږ تاسو د قیم سیستم کې چیک وټاک ګلو نه ځکونکو زموږ تاسو بل درس رابطه ده څنګه موږ کولی شو چې رابطه تعریف کړو د رابطې تعریف موږ تاسو سره د تابع په تعریف کې او د تابع په کوم موضوع چې د پاره کې ډېره زیاته مرسته کوي ځکه موږ هلته به وایو چې هره تابع رابطه ده خو هره رابطه تابع نه ده ګوري ګلو نه ځکونکو که چیرې د اے او بي دوه غیر خالص سیټونه ولرو که د اے سیټ هر عنصر د بي په سیټ کې یو څو تصویرونه ولري دغه ارتباط ته موږ تاسو څه ویلی شو رابطه ویلی شو که چیرې موږ تاسو د اے یو سیټ داسې ولرو او د بي یو سیټ موږ تاسو داسې ولرو که د اے په سیټ کې موږ تاسو د اے او بي عناصر ولرو دلته موږ تاسو ایم او این او پي ولرو که د اے له ایم ایم سره په اړیکه کې وي له این سره په اړیکه کې وي بي له ایم سره په اړیکه کې وي له پي سره په اړیکه کې وي ګلونو زده کوونکو دغه ارتباط چې دی یو ریلیشن دی موږ تاسو ته دغه چیرې راښیي یو رابطه راښیي همدغه رابطه ګلونو زده کوونکو موږ تاسو کولی شو د مرتبو جوړو په شکل باندې په داسې شکل باندې شکو ولیکو چې ا او ام کولی شو داسې ولیکو چې ا او ام ورپسې بیا لیکلی شو چې ا او ان داسې لیکلی شو ا او ان بي او ام بي او ام داسې لیکلی شو ګلونو زده کوونکو بیا لیکلی شو چې بي او چې پي دغه موږ تاسو سره ګلون ځکه نو د آر چی شوله یو رابطه شوله بی ویم که د ای او بی دوه غیر خالص سیټونه ولرو که د ای سیټ هر عنصر د بی په سیټ کې یو یا څو تصویرونه ولري دغه ارتباط ته موږ تاسو شویل شو رابطه ویلی شو بل ډول موږ تاسو ګلون ځکه کوونکو داسې موږ تعریفو که چیرې موږ تاسو د ای او سیټ ولرو په داسې شکل کې چې د ای او بی وي د ای او بی عناصر دغه ای په سیټ کې چې شوی ګلون ځکه کوونکو شامل وسی داسې وي ای او بی داسې او د بی یو سیټ ګلونو زده کوونکو موږ تاسو ولرو هغه په دې شکل وي دوا او څلور وي که موږ تاسو ا کراس بی اوس چیرته پیدا کړو ګلونو زده کوونکو دلته وګورئ ا کراس بی ا کراس بی موږ لاس سره وړ ا او دوا ا او دوا ا او څلور په دې شکل باندې ګلونو زده کوونکو همدارنګه بی او دوا او بی او څلور دا خو موږ لاس سره وړ کنه ګلونو زده کوونکو ا او دوا او ا دوا ا څلور بی دوا بی څلور ګوري ګلونو زده کوونکو د ا سیټ داده او د بی سیټ داده د دوغې د حاصل ضرورت څخه چې دغه کوم سیټ لاسته راغی ګلونو زده کوونکو متوجه سئ ګلونو زده کوونکو دلته متوجه شئ تاسې اوس دغه سیټ چې موږ تاسو لاسته راوړی دی ګلونو زده کوونکو دغه د دوی د حاصل ضرورت چې دلته موږ لاسته راغی ا او دوا ا او څلور بی دوا بی او څلور خپل ګلونو زده کوونکو دغه سیټ چې دی متوجه سئ ګلونو زده کوونکو دلته تاسو متوجه شئ ګلونو زده کوونکو دغه ا سیټ هم شمولیت لري په دې سیټ کې دغه بی سیټ هم شمولیت لري په دې سیټ کې نو پس دغه د دوی دغه کوم حاصل ضرب چې موږ لاسته راوړی دی ګلونو زده کوونکو د خپله موږ تاسو ته یوه رابطه تعریفوي چې موږ تاسو ته تعریفوي رابطه تعریفوي او موږ ته په بعضې اوقاتو کې داسې ویل کېږي له ا څخه په بي کې درې رابطې ولیکئ څلور رابطې ولیکئ اوس دغه د ا کراس بي دا کوم سیټ چې راغلی دی اوس له دې نه زه ګلونو زده کوونکو څو رابطې لیکلی شم کولی شم زه داسې ولیکم د آریا او رابطه آریا او رابطه کولی شم ولیکم ا او دوا د دغه سیټ هر فری سیټ موږ تاسو ته یوه رابطه راخی ا او څلور دا موږ تاسو سره د آریا او رابطه شوه کولی شم ګلونو زده کوونکو د آر دوا رابطه وخایم د آر دوا رابطه لیکم ا او دوا ا او دوا لیکلی شم بل عنصر لیکم بی او څلور یا یوازې یوه مرتبه جوړه راخلم دا ما د ا کرا ا څخه په بی کې څو رابطې ګلونو زده کوونکو ولیکلې دوه رابطې ولیکلې نو موږ او تاسو ګلونو زده کوونکو لنډ کولی شو چې هغه ریاضیکي تعریف هم چې موږ او تاسو کوو ګلونو زده کوونکو ریاضیکي تعریف هم که تاسو خپل کتاب ته وګورئ هلته ستاسو کتاب کې ریاضیکي تعریف په ډېر ساده الفاظو سره په دغه ډول کړی دی یعنې ګلونو زده کوونکو داسې ویلي وي که چیرې موږ او تاسو ایکس یو عنصر وي دارنګه چې د ا په سیټ کې پروت وي او وای یو عنصر وي ګلونو زده کوونکو دارنګه چې دا د بي په سیټ کې پروت وي نو پس د ایکس او وای مرتبه جوړه
چې د ای کراس بی د سیټ یو فری سیټ ته دا منګو تاسو ته ګونو ځکه کوم چیر اخی منګو تاسو ته یو رابطه راخې دا سی رابطه چې د ایکس د ای په سیټ کې شامل دی او وای د په کوم سیټ کې شامل دی د بی په سیټ کې څه دی شامل دی یعنی خپل د یو مرتبه جوړه د خپل ګونو ځکه کوم یو رابطه ده دلته منګو تاسو ته ای او دوه یو رابطه راخې ای او څلور یو رابطه راخې بی او دوه یو رابطه راخې بی او څلور یو رابطه راخې ای او دوه ای او څلور بی او دوه د خپل یو رابطه ده ای او دوه ای او څلور بی او څلور د خپل یو بل رابطه ده ای او دوه یوازې د خپل یو رابطه ده ای او څلور او بی او څلور د خپل یو رابطه منګو تاسو سره خې یعنی دغه د ای کراس بی هر فری سیټ منګو تاسو ته چیرې خې ګلون ځکونکو یو رابطه راخې مثلا مثال دسی دی ګلون ځکونکو د ای سیټ دسی یو سیټ دی دری څالور پنځه شپږ او د بی سیټ دسی دی ګلون ځکونکو متوجه سي تاسو ای بی سی دا دوه سیټونه دي اول موږ نه دسی یو پوښتنه کوي چې د ای کراس بی د عناصرو شمیر پیدا کړئ د عناصرو شمیر څه کوي پیدا کړئ دومره پوښتنه رانه څنګه کوي متوجه سي راته وي د ای کراس بی سیټ متوجه سي څو فری سیټونه لري څو فری سیټونه لري دریمه پوښتنه رانه داسې کوي ګلونو زده کوونکو د ای کراس بی یا داسې د ای څخه په بی کې د ای څخه په بی کې د ټولو رابطو شمیر پیدا کوي د ټولو رابطو شمیر سره کم کوي پیدا کړي ګلون ځکونکو دا مثال مخپله ولیکه مثلا ای سیټ دا دی بی سیټ دا دی اول وی د ای کراس بی د عناصرو شمیر پیدا کوي دلته موږ لیکو ګلون ځکونکو چې لیکو ځوابونه د اول جز د پاره موږ او تاسو کار کوو د ای کراس بی د عناصرو شمیر لیکم د ای کراس بی د عناصرو شمیر د ای کراس بی د عناصرو څه شي شمیر دا مساوي کی د ای سیټ کې څو عناصر دي څلور د بی سیټ کې څو عناصر دي درې څلور درې دولس ای کراس بی بچو عناصر ټوټل ولري دولس عناصر به ولري دوه مشمیره ګلون ځکونکو موږ او تاسو څه کوو متوجه سي ګلون ځکونکو دوه مشمیره د ای کراس بی سیټ څو فری سیټونه لري ای کراس بی دلته لیکو ای کراس بی د فری سیټونو شمیر د فری سیټونو شمیر دا څنګه موږ پیدا کولای شو دوه په تاوان د ام ضرب د ان دوه په تاوان د درې ضرب د څلور یا څلور ضرب د درې یو شی د پروا نه کوي دوه په تاوان د دولس نو د ای کراس بی سیټ څو فری سیټونه لري دوه په تاوان د دولس لازم مثلا موږ نه پوښتنه کیږي د ای څخه د ای سیټ څخه د ای څخه په بی کې د ای څخه په بی کې د ټولو رابطو شمیر د ټولو رابطو شمیر دا څنګه پیدا کولای شي دا هم د څنګه پیدا کولای شي ای پتاوان د دوه پتاوان د ام ضرب ان دوه پتاوان د ام ضرب د ان دوه پتاوان د څلور ضرب د درې دوه پتاوان د څو بشي دولس نو د ایڅ خپ بي کې د ټول رابطو شمیر هم دوه پتاوان د څو دي دولس دي دا پوښتنه تاسو کولای شي په دغه شکل باندې پدې رسانه ډول څه کوي حل کوي ګلون ځکه کوم وګوره ستاسو د کتاب مثال په داسې شکل باندې لیکل شوی دی وایي کچیر د ای سیټ مساوي منګه او تاسو سره ایکس او وای دا د ای سیټ وی او د بی سیټ منګه او تاسو سره چې وی ګلون ځکه کوم کو یا واو دوا وی وایي ای کراس بی پیدا کوي همدارنګا وایي څلور رابطې له ایڅ خپ بي کې څه کوي ولیکي منګه او تاسو اول ای کراس بی پیدا کو ای کراس بی چې پیدا کو څنګه لیکو شابس ایکس او یاو ایکس او دوا ب وای او یاو او بیا څنګه لیکو ګلونو زده کوونکو وای او دوا دا موږ تاسو سره ای کراس بی شو وس موږ ته ویل دي ویل ای څخه په بی کې څلور رابطې ولیکن څنګه کوم څلور رابطې موږ تاسو لیکو لیکو آر یاو رابطه آر یاو رابطه موږ تاسو ته لیکلې کتاب کې ایکس یو ایکس او دوا ایکس او یاو ایکس او دوا لیکلې زه وای او یاو لیکم پروا نه کوي هیڅ فرق نه کوي ځکه د دغه سیټ هر فری سیټ د یو رابطه ده آر دوا چې لیکم متوجه ستا ایکس او یاو ایکس او یاو ایکس او دوا وای او یاو دا چې شو ګلونه ځکه کو دوه آر درې دریم دریم د سلیکم ګلونه ځکه کو ایکس او دوا اخر کې لیکم چې وای او دوا دم چلو نه مرابې ته سره کم لیکم یوازې یو مرتبه جوړ راخلم وای او یو
دا ګلون زکون کوم له اڅ خا په بي کې څو چالو رابطې ولیکل پښتنه کې له اک راز بي د فرس د عناصر شمیر څومره دی 200 دی کې 2 دی کې 2002 چالو یا 23 چالو د اک راز بي د فرس ټونو شمیر څو دی 252 چالو 252 252 چالو شپارس همدارنګه ګونو زکون کوله اڅخه په بي کې څوره به تیجو ولې شو 252 څو کېږي 14 د اڅخه په بي کې منګو تاسو ټوټل 14 را به تیج شي کول شو تشکیله ولې شو ښه ګونو زکون کو دا زمونږ اساس نه نه درس تر بیا چې زمير احمد مهماني اساس په خدمت کې حاضرېږم پولیو بخون کې رب مسپارم هر چیرې چې اس کامیاب خوشاله او صحت مند اوسئ